السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر. نن د سوشل میډیا مارکیټنګ کورس په دې شپږمه ویډیو کې به تاسو ته زه د انګیجمنټ بوست په باره کې ښایم. انګیجمنټ بوست چې دی نو وایي څه ته؟ انګیجمنټ هغې ته ویلی شي مطلب چې مونږ غواړو چې یو پوسټ مونږ بوست کړو او په هغې باندې مونږ ته کمنټس شیر او لایکس راشي. نو کمنټ شیر لایکس ته ویلی شي انګیجمنټ. ټیک شو؟ نو په هغې به مونږ چې دی نو انګیجمنټ بوست چلوو. نو هغې دپاره به چې دی نو مونږ راشو د دې ایډ دپاره رن کولو لپاره ایډ منیجر ته. ایډ منیجر تاسو ما سمپل طریقه ښیلی وي چې تاسو به راشي فیسبوک ته. ټیک شو؟ او فیسبوک کې دا سایټ د تاسو راښکاري ایډ منیجر چې تاسو سره کوم پیج مطلوبه پیج به تاسو کولو کوئ. چونکې اوس چې د موجوده سیټینګ بدل شوی دی، تاسو به چې دلته کې پروفایل په شانتې تاسو ته اوپن کېږي پیج. تاسو به خپل پیج کولو کوئ، نه به سیم د فیسبوک پروفایل په شانتې کولو شي. دلته د ایډ منیجر باندې تاسو کلیک کړئ. ایډ منیجر دلته نه ښکاري، سی ال باندې به کلیک کړئ. دلته به ایډ منیجر تاسو راشي او تاسو اوپن کړئ. بیا به دلته مطلوبه ستاسو چې کوم ایډ اکاونټ هغه ایډ اکاونټ به دلته نه تاسو سلیکټ کړئ او دلته به مونږ راشو کریټ بټن باندې به مونږ کلیک کړو. نو اویرنس تاسو ما وکړو، ټریفیک ما کړی، دا مو سره د انګیجمنټ باندې ما کلیک کړو. لاندې زه رالم، دا آپشنل چې کوم دی نو دا به زه دلته نه آن کړم او په دې ځای به دلته کې زه دې ته کمپین نوم ورکړو. دې له زه نوم دم ټیسټ. ټیک شو؟ دا مې کاپي کړو، دې لم ټیسټ او دې لم ټیسټ. نو تاسو به یو نوم کېدی چې د هغې نوم نه تاسو پته لګي چې دا زما فلانه چې دی نو کمپین دی. نو د چا دپاره چې کمپین چلوي تاسو هغه نوم به تاسو دلته کې درې واړو ته ورکړئ. کمپین ته ایډ سیټ ته او ایډ ته تاسو هغه کمپین نوم به ورکړئ. دا به زه کنټینیو کړم. نو دا دی زمونږ ټیسټ چې دی نو کمپین دی، بیا ایډ سیټ دی او ایډ دی. نو لومبنۍ کمپین کې چې مونږ به هېڅ نه چیړو، دا به چې دی نو ډایرکټ مونږ د دې ځای نه نیکسټ کړو. ټیک شو؟ مونږ رالو ایډ سیټ ته. ایډ سیټ نوم شو زمونږ. بل چې دی نو تاسو کنورژن لوکیشن مطلب میسیجز ایپ وغیره تاسو چې کوم دی نو کوم ځای باندې دغه کول غواړئ. ټیک شو؟ بوست چې کوم دی مونږ په کوم ځای چلول غواړو. آن یور ایډ او ویب سایټ او ایپس دلته کې چې دی نو مونږ فیسبوک پیج ورکوو. ټیک شو؟ فیسبوک پیج دلته مونږ سلیکټ کړو. ټیک شو؟ او دلته کې مونږ فیسبوک پیج سلیکټ کړی، خو دلته تاسو زه په دې ټولو باندې پوه یم. میسیجنګ ایپس. ټیک شو؟ مطلب تاسو انګیجمنټ لګول غواړئ په میسیجنګ ایپ کې، راله انسټاګرام راله واتساپ راله میسنجر. مطلب تاسو په دې باندې انګیجمنټ لګوئ چې څوک په هغې باندې کلیک کوي. زموږ یو پوسټ وي، ورسره به بټن وي چې په هغې باندې څوک کلیک کوي، بس هغه کلیک کوه. که میسیج مونږ ته کوي که نه کوي، دغه کلیک ته هغه انګیجمنټ په ویلی شي. ټیک شو؟ چې زمونږ په دغه بټن باندې میسیجنګ ایپ بټن باندې څوک کلیک کوي. ټیک شو؟ آن یور ایډ مطلب تاسو په یو ایډ باندې کوم دپاره چې مونږ رن کوو، زمونږ بیسک رول چې کوم دی زمونږ دا دی چې په ایډ مطلب ستا یو ویډیو ده یا ستا پوسټ دی یا تا یو ایونټ چې دی نو چلولی دی، نو په هغې باندې چېرته انګیجمنټ راولي. ټیک شو؟ ستا ویب سایټ دی، پوسټ سره دی د ویب سایټ لینک ورکړی دی، لاندې چې دی نو ویزټ ټو ویب سایټ بټن د ورسره توی چې په هغې باندې څوک کلیک کوي، په هغې انګیجمنټ راولي. ایپ دی، د ایپ په باره کې تا یو پوسټ جوړ کړی دی چې مطلب زما دا ایپ چې د پلی سټور نه تاسو انسټال کړئ، نو دغه انسټالیشن د پلی سټور د ایپ ته لینک ورکړی چې په یې څوک کلیک کوي، دغه انګیجمنټ ته راولي. ټیک شو؟ دلته کې فیسبوک پیج باندې چې دی نو ته راولي، دلته یو پیج سلیکټ کړو چې مطلب په هغې باندې زما لایکس راشي. پیج لایک ته راوستل غواړئ، نو د دې ځای نه هم چې دی نو دا ته کولی شئ. زموږ بیسک چې کوم رول دی آن یور ایډ به وي، زموږ زیات تر به دا استعمالیږي. نو آن یور ایډ زموږ یو ایډ د په هغې باندې مونږ راوستلل غواړو. نو ایډ مونږ سلیکټ کړو، لاندې مونږ ته وایي چې انګیجمنټ ټایپ ته کم ټایپ چې دی نو په ویډیو باندې راوستل غواړئ، په پوسټ باندې که نه په ایونټ باندې. نو زموږ زیاتره به پوسټ وي. اوس تاسو چې دی نو لکه څه دپاره چلول غواړئ پیج باندې ویډیو د هر څه چې دي، زه پوسټ په الحال چې دی نه سلیکټ کوم، چونکې ما سره دې پیج کې دې ټایم کې ویډیو نشته دی. دلته کې مونږ ته شو کوي کاسټ پر ریزلټ ګول، مطلب چې یو ځل تاسو چې دی نو ستا په پیج باندې کوم انګیجمنټ راشي، که هغه پې شیر وکړو، که لایک وکړو، که شیر وکړو، که کمنټ یې وکړو. ټیک شو؟ نو د هغې د یو ګول چې کوم دی د یو کلیک تاسو خرچه څومره کېښودل غواړئ چې مطلب ستاسو نه د څومره پیسې لګي. نو دلته فار ایگزامپل زه چې دی نو پاکستانۍ 1 روپۍ اکدم. ټیک شو؟
دلته ماته ریزلټ شو کی نو دی وی چې انکریز کاست پر کیپ دا 1 روپۍ چې کم دی دا کمه ده دا زیاته کا دلته کې زو سو 2 روپۍ एकदम ٹھیک شه نو 2 روپۍ ټیک دي د ماته راوغسو ری 2 نه زنورم کوم 1.20 په کما چې اوس وای ٹھیک شه دلته ما 1.20 چې دنه کې خود قیمت 1 روپۍ وانه وسنه تاسو ته نه پیسو حساب سره چې دنه ایکسترا کیږي نه تاسو بدلته چې کله ریزلټ شو کی نو کاس پر کیپ لکه د یو کلیک چې دینو ریزلټ چې کوم دینغه تاسو ته ټیک شه اوس ډیلی بجټ تاسو چې کوم دینه دلته نه بجټ کې خوده شي ډیلی بجټ لایف ټایم بجټ نو زه لایف ټایم بجټ एकदम چې د بجټ نه بدلته کې جوړوم به اول ټایم سیټ کما ٹھیک شه دا 1732 راغله و نو دا بزو کما 1750 کما ٹھیک شه او end date چې کوم دینو ام دی لسم میاشت به واپس راشم 2200 دا زر سلور ورځې لپاره سیټ کوم دا ما 1750 24 اورز برابر راځي ٹھیک شه سٹارټ چې کوم ټایم end ټایم هم تاسو وګورئ 24 اورز به تاسو بالکل برابر راځي ټیک شه و دلته د قیمت ته زر اعظم او دلته کې زور تک دمه چې 3000 روپے په زو سپند کوم 3000 روپے ما کې خو دې نو دلته ما ته ور سره ریزلټ هم شو کې چې کم سے کم ریچ په د 4200 نه 12000 پورې راځي او پوسټ انګیجمنٹ چې کم دی پر ډے دام پر ډے حساب سره دی او پوسټ انګیج 497 نواله تر 1400 پورې وا تاسو ته انګیجمنٹ پر ډے راځي ٹھیک شو اډینس چې کوم دینه تاسو د کم ځای خلکو ته چې دینه ته د خپل پوسټ شیر کول غواړي چې بوست شي مطلب دا پورا پاکستان کې چې لوکیشن چینج کوین په دې ایډیټ په کلیک کې نه پاکستان دی دا بزلری کوم ٹھیک شو او دلته زه سرچ کوم چې خیبر پختونخوا ٹھیک شو خیبر پختونخوا رااله دا خیبر پختونخوا سلیکټ شو اوس په خیبر پختونخوا کې چې زه غواړم چې خیبر پختونخوا کې د مکمل شي خو په خیبر پختونخوا کې دنه دي فار ایگزامپل پېښور سیټي ته چې دنه نه کیږي د انکلود په ځای بزرا شم دلته کې ایکسکلود ٹھیک شو یم ایکسکلود کو دلته کې وزولي کوم پېښور دا ما سره پېښور خیبر پختونخوا نو دا سلیکټ شو اوس په دې پېښور کې 40 کیلومتر ایکسترا ایریا هم دی راټینګي هغه ته به دا زما دا پوسټ نه خاين په دې وځ کلیک کوم کرنٹ سیټي اونلی پېښور سیټي اونلی تر زما دا بوست چې کوم دینو نشو کیږي ٹھیک شه دا شان دلته کې چې کوم ایریا تاسو په یو ایریا کې کټ کوئ نه هغه تاسو ایکسکلود کوئ نه هغه ته تاسو اډ نزي دلته نه ایج چې کوم دینو ډیفرنٹ تاسو سیټ کول شي فار ایگزامپل دلته ځین چې د 20 نه تر 50 پورې ٹھیک شو 20 نه 50 پورې ما ایج سلیکټ او آل جندر تاسو د میل فیمیل نه دلته تاسو سیټ کول شي ځین چې صرف مین ته دی شو شي دلته تاسو ډیټیل ټارګټ هم کول شي مطلب چې یو کس چې دنه په دیسیس کې انټرست وي ناغه ته چې دنه سره زما د ایډو شو کوا نو دلته کې تاسو سرچ کول شي نو دغه شو زما اډینس ٹھیک شه لاندې زرالم پلیسمنت ته او مینول ته نو ایڈوانټیج دا ریکمندډ دی چې فیسبوک په د خپل مرزه چې دن لګوي چې پارځه کې تاسو را اډ ولګو ریکمندډ فیسبوک ورته ځکو چې د وستا پیسې زیاتې خوري مونږ مینول پلیسمنت دوه مشر لپاره مینول پلیسمنت ته زرالم او په مینول پلیسمنت کې ماته چې د اډینس نیټورک هم نه دی پکار او که تاسو په انستګرام باندې شیر کوئ نه انستګرام اډ هم د دې ځای نه چلیږي فیسبوک کې چېرې تاسو څوک وایي چې مال اډ په انستګرام باندې وچلوه نو تاسو په انستګرام ته نه ځئ هم د دې ځای نه چې کوم دی تاسو راځئ نو انستګرام باندې دغه اډ چلولی شي که چېرې د هغه چې دی نو فیسبوک پیج نشته نو د هغه دپاره فیسبوک پیج هم پکار وي لازمي او د هغه انستګرام اکاونټ به تاسو فیسبوک پیج سره کنیکټ کړئ بیا به دلته تاسو د فیسبوک ریمو کې صرف انستګرام دلته نه سلیکټ تاسو انستګرام باندې هغه ته اډ رن کولی شئ نو زه په حال صرف فیسبوک باندې چلول غواړم انستګرام به ترې لرې کړم اوس په فیسبوک کې په کم ځای کې تاسو اډ رن کول غواړئ نو زه یم چې صرف فیسبوک فیډ کې فیډ هغه ته ویلی شي کوم چې ته فیسبوک کولو کې په بره سکرالینګ کې دا مین چې کوم پیج دی ته فیډ ویلی شي او مارکیټ پلیس د نظر ریمو کوم ځای چې فیسبوک فیډ کې او په ویډیو فیډ کوم چې ویډیوز په کوم ځای کې پراته وي چې صرف هغې کې زما دا اډ شو کېږي نور زما په هیڅ ځای کې نه دی پکار انسټریم چونکې پاکستان کې نشته نو هغه نه او دا سرچ هم چې دی نو زه پرېږدم که چېرې زما د پوسټ سره ریلیټډ څوک سرچ کوي
زما دا پوسټ ورته شو کوه ان آرټیکلز به تنم ختم کوم ټیک شو او د دې نه بعد به زه لاړ شم نیکسټ ته دلته اوس ما ته ایرر څه شو کوي this ad set might not reach anyone increase cap cost cap دی اوس چې دا چې کوم قیمت دی دا ورله سیوا کده 1.20 کم دی دا به ټولو ته نه رسي ټیک شو نو کاست کیپ دا به چې کوم دی نه دا به زه 2 روپۍ کوم اوس دلته ماته ریزلټ راکړو ټیک شو دلته زه رالم نیکسټ مې کو اوس فیسبوک چې تاسو کوم پیج دی هغه پیج به تاسو لیکي کوم نه چې تاسو ایډ چلول غواړئ ټیک شو یوز ایگزیسټینګ پوسټ تاسو پیج باندې چې کوم پوسټ پروت وي هغه چې نه تاسو دغه کول غواړئ ټیک شو ایډ پریو چې دې کوم ته ایډ شو کی کوم چې موږ دا کوو او دلته زه راځم سلیکټ پوسټ ته زه چې کوم پوسټ ران کول غواړم هغه پوسټ په چې نه زه سلیکټ کوم فار ایگزامپل دا پوسټ چې نه زه راخلم او دا ما کنټینیو کو هغه پوسټ ما سره راغی دلته ما سره پوسټ شو کیږي ټیک شو او دلته ایکشن بټن وغیرہ یادې کې تاسو لګول غواړئ نه ضرورت نشته مونږ نه سیټ کوو نو دا شی زمونږ پیج او لایک کمنټ شیر وغیرہ دا طریقې سره لکه مونږ ته بچ دي نو په دې باندې راځي او فائنلی مونږ پبلش باندې به کلیک کو نو زمونږ پوسټ بچ دي نو ریویو ته لاړ شي ټیک شو کله چې هغه ریویو چک کی نو فائنلی به زمونږ پوسټ هغه پبلش کی نو دا زمونږه د انګیجمنت پوسټ نیکسټ کې به تاسو ان شاء الله زه د لیډز په اړه کې خایم ټیک شو خاله بالا خوشاله اوسئ د الله په